بسم الله الرحمن الرحیم. الم یرو کم اهلکنا، آیا دینو ګوري سمرا هلاک کړي منګه من قبل مخکې دینا من قرن د پیړونا مکناهم طاقت ورکړو مونږ دی لرا فی الارض بزمکه کې معلم نمکن لکم آغا چې طاقت هم نه درکړی تاسو ته وارسلنا السماء اور علیگل مونگ پا دی بانی علیگل مونگ بارانونا علیم پا دی بانی مترارن شیبه شیبه وجعلنا الانحار او گرزولیو مونگ نیرونا تجری چی باید بامن تحتیم دلاندی دا بنگلو دا دینا فاہلکناهم نو علاق مونگ دی لرا بذنوبیم پا گناون دا دی وانشانا من بعدهم قرنا آخرین او پیدا کومنګا رستو دینا پیړای نورې ولو نزلنا عليك كتابا کچرتا نازل کړو موږ په تابانی کتاب فی قرطاس په یو کاغذ کې فلمسوا بأيديهم نلاس بلګولو دي سرا لقال الذين خامخوا وبغ کسانو کفروا چې کفر کړه دي ان هذا نددا الا سحر مبين مگر جادو ښکارا وقالوا وایدی لولا انزل علی ملک ولن نازلیږي په د باندې فرشتہ ولو انزلنا ملکا او کچرتا نازل کړو موږ فرشتہ لقضی الامر خامخا فیصله شو بوکار ثم لا ينظرون بیا بدی ته مولت نو ور کړی شوی ولو جعلنا او کچرتا نازل کړو مونږه ملکن فرشتہ لجعلنا رجلا خامخارا لګل به مونږ دلرا په شکل د سړی باندې وللبسنا عليهم ما يلبسون او ګډ وډ کړي به مونږ دلرا پاغه سکی چې دې ګډ وډي دن کی پاغه کې ولقد استوزی او تاگی سرا ٹوکی کڑی شوی برسولن پیغمبرانو پوری من قبل کا مخکستانا فحاق بالذین نازل شپا گسانو سخیرو چی ٹوکی کڑی وی منهم ددینا ما آزاب کانو چودی بی پاغی سرا یستازیون ٹوکی کون کی